السلام علیکم شازیب خان د اثر شاہ کرکٹ اکیڈمی شاہ منصور زلمی د طرف نه لو بیگم تاسو لپاره د صدر امیر نواب او صدر صدیر خان او د اثر شاہ د طرف نه 25 مارچ 2019 په صوابای کې SPL دویم ایڈیشن سٹارٹ کې دوه والے دیتا سو کامیاب تھینک یو SPL د اثر شاہ کرکٹ اکیڈمی